خوګو کتونکو السلام علیکم زه امجد علی صاحب د zamaswat.com ټیم سره زموږ نن خصوصي نشست د فضل مولا زاهد صاحب سره چې هغه سماجی کارکون دي او روټری کلب سوات کې د سیکریټری په حیثیت باندې خپل کردار لوبي دا غوی سره نن زموږ په د سوات په زراعت باندې خبرې اترې دي سوات چې په د دنیا په مخ باندې د جنت یو ټوټه ګڼل کیږي سواد د تیرو سلور پنځو کالونه د ترهګرۍ اثر په دې باندې راغی بیا چې کوم دې دا غینه بعد په دې باندې د سیلابونو یو فیز راغی دې چې کوم دې د سواد هر شوبې ته خبې پنا نقصان رسولې دي او په دغه شوبه کې چې کوم دې د زراعت شوبه بالکل د ټولو خلکو د نظر نه لری دا اغه ته د سرړو د چادونه نظر نشته نو نن زمونږه دا ناستا صرف ته دی د پاره دا چې مونږه د فضل مولا زید صاحب سره په دې باندې خبرو وکړو چې د زراعت دا کوم شوبه چې دا دیته د دې ترهګرۍ نه او د دې زمونږه چې کوم دی د سیلابونو نه سونه نقصان رسیدلی دی نو راځئ زو فضل مولا زید صاحب خواله سر تاسو په خپل ابتدایي زندگی چې تاسو کومه ده پاغي باندې لگا رڼا وغورځول د سو پورې چې زما تعلق دی نو زه د سواد باشندې ما د کوکاری کلی اوسیدونکو ما د التنه ما میټرک وکړو د میټرک نه پس بیا زه پېښور یونیورسيټي کې ما په اګریکلچر کې ایم ایس سی ډیگری واغسته او دا غي نه پس چې نو په وفاقي حکومت کې ما سرویس جوین کو داغ نه پس چې دینو په دې بدحالۍ کې سیول سوسایټي سره ما پوره ملګرتیا وکړه او ورسره ورسره د سوات روټری کلب سیکټري هم نومه په دې سټیج باندې چې زه خبرې کوم تاسو سره ناست یم نو ما چې هر څه زده کړه کړې ده نو زه په دې سلسله کې د خپل سکول د استادانو ډېر زیات مشکور یم چې هغوی زما په میک اپ کې دا وی ډېر لوی اخلاص او ډېر اعلان کې دا یو سرکاري سکول وو خو دا غو وخت استادانو چې کم مهنت بکو کم په شوق به ماشومان سره سبق وې نو دا دا غي برکت ته چې نندل تناسته ما استاد سره zamaswat.com اون دی فورم سره چې هغه د سواد په ایډوکیسي باندې ډېر لوی کار کوي زما د ناسته اهتمام شو سواد چې د سیاحت ګړ ګڼ لکی جی جی په سیاحت کې تاسو د زراعت سونه لاسی نه دا ډېر اهم کوشن تاسو وکړو چې دې ته د اکثر خلکو دې خبرې ته ډو خیال نه چې په بلکې اکثر خلک ورته حیران شي چې په سیاحت کې د زراعت سرول دي خو زه چې وګورم دلته زمونږ په سواد کې چې په سیاحت کې د زراعت کم رول دی واضح اغه بل د هیڅ یو شی نشته دلته بنیادی تور کوم وګورونو دلته کې یو هولیسټک ټوریزم دی هولیسټک ټوریزم کې کومنګ لکه دریای سوات او ځنګلات یادونه د دین علاوه زمونږ چې دلته کوم باغات دي د مختلف د مڼې د پرسیمن د اړو او د نور فروټس باغات دي دلته چې پټریسس کې په یو بل د پاسه دا کم پټی چې جوړي په دې کې چې کم فصلونه کر کروند کیږي دا غي اغه خایسه ورسره ورسره که زمنګ منګ وګورو نو زمنګ د اپ سیزن فصلونه ویجیټیبلز دا چې کم راځي د دې کم مخکولا د دې کم ذائقه دا ټورست چې دا اټریکټ کوي یوازې دا نه چې موږ په دریای سواد باندې خپل ټول ټوریزم بیس کوو نو دا یوازې دریای سواد نه د دې سره ډېر لوی د اګریکلچر ډېر لوی انټریکشن دی او کده دې علاقې نه د اګریکلچر دا ډایورسټي او دا ښکلاوزي نو دلته کې د دریای سواد کتو له هیڅوک ناراضي نو د دې په دې رڼا کې د دې خبرې بل اړو سره گنجائش نشته چې د سواد په خولا کې د اګریکلچر ډېر لوی کنټریبیوشن دی او په دې وجه چې کله هم په ټوریزم باندې خبره کیږي څوک د سواد په خولا خبره کوي ډاکومنټري جوړي نو په کار د چایي د دغه سره سره د سواد په زراعت باندې خبره زکه وکي چې د سواد زراعت کوم وګورو نو دلته کې
په دې علاقه کې دا خو ډېر محدوده علاقه ده که موږ د دې هغه هوایی تناظر کې وګورو کوم چې ایرونټیکل مایل زیاتیږي نو زموږ د فلکسیر کالام نواله تر توتالی پورې دا ډېره محدوده علاقه ده خو په دې کې دومره ډایورس زراعت دی چې دا د دنیا په ډېر کم محدودو علاقو کې به دومره ډایورس زراعت وي دلته کم ویدر چې دي موسمونه د ګرمۍ یخنۍ د سپرلي د خزان د هر یو موسم دلته خپله ښکلا خپل خوند او خپل اټریکشن دی د سوات زراعت که موږ وګورو د وار انټر نه مخکې د سوات زراعت دومره مثالی زراعت و چې دلته کې به د نه صرف دا چې د ملک نه د پنجاب بلوچستان او د سند وفدونه دلته کې راتلو د زمیندارانو د زری ماهرینو وفدونه به دلته راتلو او هغې خلکو ته به دلته کې زموږ زمیندارو د سوات د زراعت اهمیت د سوات د زراعت دومره لوی آمدن څنګه راځي هغې ته به یې دا زده کړه کوله بلکې ورسره ورسره بین الاقوامي طور د مختلفو ملکونو ماهرین به دلته راتلو او زموږ د زراعت په ترقۍ به هغې حق حیران و ځکه دلته زراعت ترقۍ چې دا صحاب صاحب که هغه موږ یو آسپیکټ وګورو نو دل زمنګ په دې سواد کې تقریبا 2.5 لک فیملی زباد دي او په دې 2.5 لک فیملیز کې په کم 2 لک خاندان نه چې د زراعت سره تقریبا ډایرکټ چې هغه وابسته دي چې د زراعت هغه اړونه بچونه ده چې هغه د هغه ټول انحصار چې دی په دې باندې دا 2.5 لک خاندانونه صرف 2.5 لک ایکړه ځمکه لري چې په هغې باندې زراعت کیږي 2.5 لک ایکړه لکه د یو خاندان په سر یو ایکړ چې دی نو دلته کې هولډنګ دی لینډ دا په ټول پاکستان کې د ټولو نه کم دی دا لینډ هولډنګ لکه یا د یو کس په سر یو کنال ځمکه دلته کې راځي خو د هغې باوجود زمونږ د دې علاقې زمیندار چې و نو هغه د پاکستان د هرې علاقې د زمیندار نه خوشحاله او ښه ژوند تېرو ځکه چې هغه په دې محدوده علاقه کې دومره فصلونه کول دومره فروټس یې اغسته هغه به دلته کې که موږ وګورو د نرسری ریزنګ چې دی دلته یو ډېر اهم شعبه وه دلته د سوات ګبین به یادېده دلته د سوات سټرابیري به یادېده د سوات ایپل چې دی په ټول پاکستان کې خوارې د سوات پیچ په ټول پاکستان کې خوارې د سوات ټماټر هر طرف ته رسي نو که موږ دې ته وګورو نو سوات زراعت چې دی هغه یو ډېر لوی مثالي زراعت و او دا د پاکستان د زمیندارانو لپاره یو لرننګ انسټیټیوشن و د بهر زمیندارانو لپاره د دې دومره لوی ویلیو و سوات کې چې کوم د انساني او قدرتي آفاتو د وجې په ماحولیاتي تنوع یا بایو ډایورسټي باندې د بایو ډایورسټي نه کوم منفي اثرات دي په دې ماحول باندې هغه تاسو په هغې لګه رڼا واچوئ او په دې سلسله کې د بهترۍ دپاره تاسو څه تجویز ورکوئ صاحب صاحب دا سوال خو یو ډېر جامع جواب غواړي ډېر تفصیلي جواب غواړي ځکه چې بایو ډایورسټي زموږ په دې علاقه کې یو ډېر ډېر عجیبه یو ډېر لوی سکوپ لري بایو ډایورسټي خو په حقیقت کې په دې کائنات کې چې کم تنوع دی چې هغه د ژوند د کولو دپاره هغه بنیادي کردار لوبوي هغې ته بایو ډایورسټي وایي په ژوند کې تنوع چې کم دی دې ته بایو ډایورسټي وایي زموږ دا علاقه ما چې مخکې څنګه ووې په ډېر محدود ځای کې یو ډېر لوی تنوع دی او دې ته زموږ ملګري زموږ پوهان چې دی هغې ورته د بایو ډایورسټي میوزیم وایي دا یو ډېره لویه خبره ده ځکه چې دلته کې که موږ وګورو د که موږ د کالام نه را شروع شو نو د کالام کې زموږ کم ګلیشیئرس چې دي زموږ واورې زموږ فارست زموږ په فارست کې کم دیار کم پیوچ کم قسمه ځنګلي ونې چې دي بیا که موږ فروټس ته وګورو نو داسې ډېر کم فروټس به په نظر راځي چې هغه په دې ځای کې نه کیږي د دنیا جهان هر قسم فروټ دلته کیږي که هغه ته د مالټې نه والله تر پرسیمن پیچ او سټرابیري او کم نومونه چې ما واغسته هر قسم فروټس دلته کیږي دلته کې د اوبو دلته ابشار دلته چینې دلته کې په دې
نوے سو کلومیٹر ایریا کی چھ دے نو دا بایو ڈائیورسٹی بے انتہا تنوع دے نو پتیر دو کال جنگ کے چھ سنگتا سوے دلت چھ سمرا اسلحہ گول بارود استعمال شوی دی دا پا دے ریجن کے پتیر سونو کالو کے چرتا دمرا پا محدود علاقہ کے دمرا بارود نے استعمال شوی سمرا چھ دلت استعمال شوی دا آغه بارودو دا استعمال سرا دلتا که زمانگا نصرف دا چه زمانگ زراعت تا انتهای نقصان ورسه خو زمانگا ونه کمی ونه چه وی زمانگا زنگلات پکی زایشو زمانگا وائل لائف پا آغه که وائل لائف چه ما خبر وقتی اونه کرده زمانگا وائل لائف دلتا بی حسابا آغا زایشو زمانگا هنی بیز دا گبینما چه چه وی آغه دا دلتا نهیجرتو که نور مرغو دا دلتا نهیجرتو که نو د دې هجرت سره د دې مرغو زمنګ میډیسنل هربز شربز چې د دې زمنګ یو ډیر لوی اساس ده په دې کې ډیر قسمه ادویاتی جړی بوټی راځي اغه اساس زمنګ ډیر زیات ډیمیج پر ډیر زیات نقصان ورته ورسېده نو د اغه نقصانات په وجه باندې دلته کې زمنګ د 13 سیلابونه چې کمرالو په 13 کال نو پاغه کې د دې بایو ډایورسټي د دې ډیسټرب کېدو د دې ډیمیجز په وجه باندې د دې سیلاب غ انټنسټي چې دا غ ډیر زیات شو او غ ډیر لوی نقصان نو کړو که زمونږ دا بایو ډایورسټي مینټین وي او زمونږ دا دومره جنگ کې دا دومره بارود نه استعمال شوه نو یقینا چې دلته کې دا سیلاب غ لیول به دومره زیات نه سمره چې مونږه محسوس کو سمره چې مونږ ولید او سمره چې تباہی وکړه نو په دې سلسله کې دا یو ډیر اهم موضوع ته سوچړل زمونږ دلته کې چې وس سمره د ری کنستراکشن ریهابلیټیشن اکټیویټیز روان دي پاغه کې په بایو ډایورسټی یا په انوایرنمنت باندې د وس پورې هیڅ قسمه پسندیدگی کار نه فضل مولا صاحب زما دا سوال چې کوم دی دا اوس هم تګې پاتې شو زما د سوال دویمه حصہ دا چې په دې سلسله کې اوس ته بهتري د پاره سو سره ست تجویز دي صاحب صاحب د بهتري د پاره په مختصر الفاظو کې چې کوم تجاویز کې دي شي نو ټول نه اول اهم خبره دا چې موږ دلته کې د خپل زنګلاتو د خپل بیکار ځمکه کمی چې داسې پرتی دي کمزې چې ونې کټ شوې دي چې هغه کې موږ بیا پلانټیشن وکړو دا وس د مونسون سیزن روان دی په کار چې په دې کې موږ څومره بوټي نالولی شو چې نالکو دا خو فوري طور خو را روان سپرنګ کې په کار د چې دلته کم اکټرز انوالو دي او هغه په ډیولپمنټ کې کار کوي په کار د چې هغه دلته کې میکسیمم پلانټیشن وکړي چې موږ بیا دا خپل فارس چې دی بیا باد خو ورسره ورسره زمونږ د کالام نواله لنډاکي پورې د دریای سواد دواړه طرف ته او ورسره ورسره په مختلف علاقو کې چې کم خوړونو هغې خپلو غاړو ته ځمکې زمونږ آباد ځمکې چې دی هغه تباه کړي هغه هغې نه ریګستان جوړ شوی دی هغه ځایونو کې چې دی په کار دی چې موږ د محو فارمونه جوړ کړو منګه د غبینه د مچو بیا دلته کې د غبین پیدا کولو لپاره منګه حالات جوړ کو منګه د غبینم مچې خلکو لور کو منګه د نرسری ریزنګ باندې کار وکړو نو دا سه نور هم ډیر سیزونه کې دي شي نو د سره بل سلولی انګریجولی زمنګ د بایو ډایورسټي هغه بیا په خپل خو بیا آباد شي فضل الله صاحب زراعت چې اول د دهشتګردۍ او بیا د سیلاب نه ډېر سخت متاثر شوی دی اوس چې د بحالۍ دا کوم کارونه روان دي آیا په دې کارونو کې د بحالۍ په دې کارونو کې په زراعت باندې څه کار هم روان دی که نه د سو پورې چې د زراعت د بحالۍ خبره ده نو دلته کې د حکومتي ادارو نه علاوه د ډېر زیات این جی اوز لګیا دي هغه په ډیولپمنټ کې لګیا دي کار کوي خو د سو پورې چې د حقیقي بحالۍ خبره ده هغې طرف ته اړو د وسه پورې یو ګام نه دی پورته شوی ټول ادارې چې دی هغه وقتی تور د مختلف ایشوز باندې کار کوي لکه چاله تخم ورکړی چاله چرته سره ورکړی د هغې هم د کوالټي پته نه لګي چې هغه کوالټي یا هغه سټنډرډز یا هغه کم ویرایټیز چې دي چې هغه دلته کې ټیک دي او که نه دي که موږ وګورو نو په تیر دوو کالو کې چې بعضې ځایونو کې کم تخمونه یې ورکړي هغه تخمونه بالکل سب سټنډرډ دي د هغې د زمیندارو هغه پیداوار کم چې نارمل پیداوار به هغوی هغه ستا د هغې نه هم محرومه شو دلته کې بعضې این جی اوز چې دی نو
بیزه ورکړي ساروی ورکړي هغه ټول مړ شو دا سه ور سره غبینه مچو وختي من خبر وکړه دا سه بعضی ان جی اوز د غبینه مچو باکسز ورکړو پاغه کې ایون هغه کوین چې ستوي هغه کوین پکې نو هغه کې هغه پاپولیشن کم چې پکار دی په باکسز کې هغه پکې نو نو لکه ټول کارونه سب سټانډرډ دی داغه د کوالټي بالکل خیال نه ساتل کیږي خود دا سیزونه پرایورټی هم نه د علاقې په کار دا چې دلته د سستینیبل ډیولپمنټ د پاره په اګریکلچر کې ډیر لوی کار وشي دلته په علاقو کې کم زمیدارو ته چې کم ضرورتونه دي د هغه ضرورتونو په حساب دی هغه سره انټروینشنز وشي افسوس دلته دا چې څومره ډونرز راځي څومره پیسې ورکوي هغه خپل objectives aghi khpal priorities dal tarawdi laka dal ta ke har qism kar chi ki gi agha da grassroots level priority na da agha da top level da kam zain chi paisra di da aghi khpal priorities di no lihaza da de forum pa zariya bande ba zada appeal ko ma chi da kam khalak pa de activities ke liye di aghi pa kar chi der pasandid gai bande dal ta karu ki aw ka faras ka da karu na kawli aw zaman kam local ngo chi di په کار چې ای مکمل انکار وکړي ډونر چې بيد دا کارونه زموږ د علاقې پرایورټی نه ده کدا سی وشي نو دا ډېر لوی خبره ځکه چې په موجوده حالاتو کې زیات تر د پیسې ضایع کیږي او د یو ډالر اثر چې دی هغه ګراس روټ لیول ته یو روپۍ رسی هغه روپۍ هم یا په خپل ټایم نه رسی یا صحیح سړی ته نه رسی نو په دې خو ډېره تفصیلي خبره کیږي او په مختصر الفاظو کې زبده وې مې چې کم اکټیویټیز روان دي دا غینه خلک بالکل مطمئن نه دي او کم ډیولپمنٹ اکټر چې دلته لګیږي اپ کار چې په خپل اداګانو باندې غوړو اثر د زراعت او د بحالی په حواله سره ستاسو په ذهن کې سس تجاویز دي صاحب سے تجاویز خو ډیر زیات کې دي شي خو کم اهم خبرې چې دي کم مهمه خبرې چې دي په غیب منګه ابلک پک کو لکه زمونږ سواد چې څنګه مونږ وی دا د هارټیکلچر فروټ یو حب دی د هارټیکلچر فروټ چې دلته هر قسم فروټ کیږي نو په کار د چې دلته کې یو هارټیکلچر ریسرچ انسټیټیوټ جوړ شي دا به یو ډیر اهم کاری کا حکومت دیتا توجه ورکی ور سره د کمفلټ چې تیر شو او د چې کمې تبای وکړې په دې کې خو د وسه پورې سره امپروومنت را نغلو لکه زمنګ 55000 ایکړه زمکه وسمو هغه غیر آباد پرته کم چې فرټایل لند او هغه د دریای سواد دواړه طرف ته هغه علاقه د وسه پورې بدحال پرته دا غیر د ریهابلیټیشن لپاره کم ازمکه د کم ازمکو چې هغه واټر چینل ختم شوی دی او وس براینام په سې اکټیویټیز روان دي اغه واټر چینل د ریهابلیټیشن لپاره په کار د چې دلته کې د حکومت د فلډ ریهابلیټیشن اتارټی جوړ کی او اغه د دې ځکه کار کوي افسوس دا چې دلته کې وس پارسا کار کوي په اغه پروینشل ریهابلیټیشن اتارټی سنو مې ډېر تفصیلی داغي هډ کوارټر په پیښور کې دي او د کای کار دلته په سواد کې نو دا دلته کې د وسه پورې د پارسا لکه داسې ښکارا کار د وسه پورې منګونلې دو نو په کار د چې پارسا خپل یو دلته کې خود مختار افس دلته کې راوړي او د دې چې کم د اګریکلچر سره ریلیټډ ایشوز دي په هغه ایشوز باندې په سنجیدګۍ باندې کار شروع کی ځکه د وسه پورې په دغه اداره کې هیڅ قسمه سنجیدګۍ منګ نه کتلې لکه ور سره چې کم ان جی اوز لګیا دي اغه ما د ان جی اوز وختي خبره وشو خو ما تر یاد شو د انګریزي یو لفظ دی اگزیموران ورته وي اگزیموران داسې یو لفظ دی چې یو دوه داسې الفاظ چې داغه په ښکاره یو بل سره ډېر اختلاف یا واغت واړه یو ځای کول لکه په ډکشنری کې داغه معنی راځي کرول کایندنس ظالمانه مهرباني یا په پورتو کې چې وای په الګ په آرام په منډل اړه شدا څه قسمه خبره نو دا د ان جی اوز دلته چې رول دی هغه ظالمانه مهرباني ده لکه دا دغه مهرباني مونږ ته اړو په کار نه واغی کوي نو ور سره په تجویزونو کې یو دا ډیر لوی تجویز دی زمونږ اهم چې په دې علاقه کې دونیم لکه ایکړه زمکه خو د زراعت د پاره د فصلونو په خلق کری قوم دغه عمره د دوه لکو ایکړو پورې زمکه زمونږه فالتو پرته ده بیکار پرته ده پاغه باندې په کار چې موږ د زیتونو کار شو کو پاغه باندې موږ نور اغه فصلونه اغه ونه
وکو چې په هغه لږې اوبه غواړي لږ خوراک غواړي او د هغې آمدن ډېر زیاتي. نو که دا دا دغه دوه دوه نیم لکه ایکړه ځمکه موږ آباده کړو نو دا به یو پیرل اکانومي ډیولپ شي دې علاقې دپاره چې هغه په لکهو کسانو ته جاب هم میلاویدای شي، معاشي سرګرمۍ هم تیزیدای شي، او په دې دهشتګردۍ په جنګ کې چې کم زموږ غریبانان خلک زموږ ناپوه خلک زموږ بیکاره خلک چې هغه هغې طرف ته ځي نو دا به یو ډایورشن ورته میلاو شي، ځکه چې خلک چرته په جاب شي په نوکرو شي نو بیا دغه سیزونو دپاره چا سره وخت نه وي. نو دا یو سیکټر دی چې دا دې ته ډېر لوی اهمیت پکار دی. فضل مولا صاحب، په زراعتو باندې خو زمونږ ډېر تفصیلي بحث شو او زه هیله لرم چې زمونږ کتونکي به د دې نه ډېر څه ځانله واخلي. زما سب سره آخرنۍ خبره دا ده چې تاسو به خپل مینوالو له څه پیغام ورکول غواړي؟ صاحب، زمونږ کم زمیندار طبقه چې زه به اسپیشلی هغې ته دا اپیل کوم چې هغې د زمونږ حقیقت دی چې زمونږ زمیندار زمونږ محنت کش زمونږ د دیزې مزدور طبقه چې دا هغه ډیره محنتی ده په دې سواد کې چې اوس هم کوم معاشي سرګرمۍ روانې دي دا د هغې د لاسه روانې دي. زه دغې محنت کشو ته دغې زمیندارانو وروڼو ته به دا اپیل کوم چې هغې دې د هیچ چا په انتظار نه کینی، هغې دې په خپلو خپو د ودرېدو دپاره په خپله کوشش شروع کړي، ځکه چې دا سواد چې دی دا زمونږ سواد دی، په دې باندې چې دی نو څومره چې کېدای شي چې دی خپل محنت وکړي او په دې انتظار دې نه کینی چې موږ به حکومت سره وړي او موږ به بیا اله کار کوو، ځکه که د حکومت په انتظار کېناستو نو زما خیال نه چې دا ملک بیا آباد شي. نو دا زما یو اپیل دی د دغې خپل وروڼو نه او کم ملګري چې دا خبرې اوري کم چې دا ګوري، نو زما هغو ته دا اپیل دی چې هغې په خپل لیول باندې په د سواد په بهتری کې څه کردار ادا کولی شي، هغې د خپل کردار ادا کړي او هیچ چاته دې ګوته نه نیسي. ما خو په خلکو پسې خبرې وکړې، شکایتونه مې وکړو، خو دغه زموږ مجبوري ده، ځکه چې دلته کې موږ د ډېرې بدحالۍ نه تېر یو، نو موږ ته اوس وخت دی چې موږ رښتیا ووایو، موږ په هیڅ قسمه شي باندې پرده کېنږدو، موږ خپل ذاتي پسند ناپسند پرېږدو او د دې خاوره خبر وکړو. نو په کومو ملګرو چې زما خبرې لګې بدې لګېدلې زه به د هغې نه معذرت کوم، خو ما چې څه ویلي رښتیا مې ویلي دي او که چا مایند کړي نو زه د هغې نه معذرت کوم، معافي غواړم. ډېره ډېره مننه فضل مولا صاحب. خوږو کتونکو، تاسو د فضل مولا صاحب پر مغز گفتگو واورېده. دوی په تلو تلو کې چې کوم پیغام ورکو دا پیغام ډېر زیات چې کوم دی زړه ته پرېوځي چې موږ دې د خپلې خاورې د دوباره بادولو دپاره د بل په تمه نه ځو او زموږ چې کوم سټرینت دی کوم طاقت دی په هغې کې دې موږ عقل او طاقت دې موږ استعمال کړو او دا خپله خاوره دې دوباره آباده کړو. ساسو ډېره ډېره مننه.